الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. د ما ډیرو خوږو او درنو استادانو علماء کرامو د اسلامي نظام ممثلینو چلوونکو مشرانو، السلام علیکم ورحمت الله. زه د تاسې د یو کسر ورور په حیث باندې له تاسې سره څو مطالب شریکوم او امید لرم چې په غور سره واورېدل شي. خذ ما صفا دع ما قدر. څه چې درته ښه په نظر درغلو د هغه په اخیستلو په خپلولو کې کوښښ وکړئ، او کوم چې مقدر په نظر درغلو هغه پرېږدئ، تر خاورو لاندې کړئ. لومړی دا چې اسلامي نظام الله عز وجل یو عظیم نعمت موږ تاسې ته راکړی، او دا چا په تحفه کې نه ده راکړی، د لکونو تنکي ځوانانو په ټوټه کېدلو باندې په لاس راغلی، د زرهاوو مندو د زړاوو فریادو آهونو اوښکو په نتیجه کې په لاس راغلی، او د زرهاوو پلرونو د زړونو په زخمونو په داغونو باندې په لاس راغلی، او د زرهاوو اسیرانو په آهونو په زولنو او په تعذیبونو په نتیجه کې په لاس راغلی. او دا یو بهترین فرصت ده چې الله عز وجل موږ تاسې لاورولی. په دنیا کې زښته ډیر لوی تعداد د مسلمانانو موجود ده. ډیرې جغرافیې د اسلامي مملکتونو په نامو باندې شته، خو دا سوونه کلونه کیږي چې په کوم خطه او په کومه جغرافیه کې اسلامي سیاسي نظام او اقتدار نشته. دا الله عز وجل په موږ تاسې باندې لورولی دی. او دوم مقصد دا ده چې د اسلامي نظام د چلولو دپاره د نظام ممثلین هغه اولویات او ضروریات د نظام لپاره د رعایت دپاره هغه تشخیص کړي او په هغو باندې تمرکز وکړي. لکه موږ ضرور ده راته، لازم ده راته چې یو قوي او مستحکم و پایدار اقتصادي نظام ولرو. دوهم یو مستحکم او جوابگو دفاعي نظام ولرو. او دریم یو آینده سازه، آینده جوړونکی تعلیمي نظام ولرو. او یو الګو او نمونه مثالي عدالت ولرو. دا څلور شیان د ما په نظر کې اولیات راځي. د موږ د نظام ممثلین په دغو کلیاتو اولیاتو باندې ډیر تمرکز وکړي. او دا واضح و ثابته خبر ده چې نظام اسلامي ده، او په دومره قربانیو باندې چې راغلی، دا هر څه به د اسلام په چوکاټ کې او د دین په رڼا کې موږ ترلاسه کوو. او دریمه خبره ده چې په دې نن سبا ورځو کې یو نوی فرمان د ښځو د تعلیم په باره کې صادر شوی دی. علم فرض ده په هر مسلمان، که هغه نارینه ده که ښځینه ده، علم حاصلول پرې باندې فرض دی. دا د موږ ټول اسلامي مذاهب، خصوصا فقه د امام ابو حنیفه رحمه الله، چې موږ د هغه په مقدسو پاکو سپېڅلي مذهب باندې الحمدلله ورته معتقد یو، پابند یو، مقلدین یو. د موږ ټولې فتاواوې په دې باندې ډکې دي چې علم په نارینه مسلمان او په ښځینه مسلمانه باندې فرض ده، او په دواړو قسمونو سره په باندې فرض ده. فرض عین په دواړو صنفینو باندې فرض عین ده،
او فرض کفایي په دواړو صنفینو باندې فرض کفایي ده. په مقدمې د دور مختار کې د رد محتار تفصیل تاسې وګورئ او نورو ټولو کتابونو کې هر کتاب سره راواړوو. خصوصا په رد محتار کې مصرحات موجود دي، تصریحات موجود دي، د فروض عین او د فروض کفایي امثال موجود دي، تجارت او صنعت او طبابت او دا ټول په مثال کې ذکر کړي دي چې دا د فرض کفایي امثال دي. نو دا په نارینه‌وو باندې هم فرض کفایي ده او زنانه‌وو ته هم فرض کفایي ده. په اخروي علومو کې هم فرض عین هم شته او فرض کفایي هم شته. د هغو مثالونه هم کې واضح و تشریح دي. او نشأت دې په اصولو د اسلام کې د سورة توبه 1 آیت مبارک مو تاسې خپل متمسک نیولای شو. ټول قرآن عظیم شان، ټول احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم او ټول تاریخ د اسلام په دې دعوه باندې ګواه ده او ثبوت یې ده. خو موږ به د نمونې په طور باندې د دې یو آیات مبارک ذکر وکړو چې 1 آیت مبارک کې الله عز وجل فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم المؤمنون والمؤمنات، مؤمنان نارینه مؤمنان او زنانه مؤمنان بعضهم اولیاء بعض، دوی ځینې دوستان دي ځینو نورو دي. په خانگی زندگی کې، په اجتماعي زندگی کې د یو د بل معاونت کوونکي تعاون کوونکي دي. دا یو خصوصیت ده په خلاف د حالاتو د منافقینو. په منافقینو کې دغه نزدېکت او دغه تولی نسته. دوهم یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر، د دې مؤمنانو مؤمناتو وجیبه او فریضه یې دا ده چې دوی به امر په معروف باندې کوي او نهی به له منکر څخه کوي. دا هم د نارینه‌وو وظیفه ده، هم د زنانه‌وو وظیفه ده. او امر بالمعروف و نهی عن المنکر ټول کتابونه د موږ د فقه حنفي راته لیکي چې هغه مستلزم د علم لره. اول شرط په شروطو د امر بالمعروف نهی عن المنکر کې شرط علم ده چې هغه په هغه څه باندې چې امر کوي یا نهی ځینې کوي په هغو باندې به علم لري. هغه به پیژني. که معروف ونه پیژني او منکر ونه پیژني نو امر به یې څنګه وکړي او نهی به څنګه تیر وکړي. دا یو بدیهي مطلب ده. دریم الله عز وجل فرمایي ویقیمون الصلاة. تاسې ټول علما یاست چې دا متضمن ده او مقتضي د علم ده. د لمانځه ټول شرایط و ارکان و واجبات و فرائض و مکروهات و محرمات و مفسدات دا به لمونځ کوونکي ته معلوم وي که هغه نارینه ده که زنانه ده. او څلورم فرمایي ویؤتون الزکات. د مؤمنانو و مؤمناتو خصلت دا د وجیبه و فریضه یې دا ده چې که دوی صاحب د نصاب سي نو زکات ورکول او ادا کول په باندې فرض ده. دا هم مقتضي د علم ده چې د زکات شرایط، د زکات مقادیر، د زکات مصارف، د زکات هغه احکامات چې هغه په زکات پورې تعلق لري دا په نارینه باندې فرض ده، په زنانه باندې فرض ده. او پنځم الله عز وجل فرمایي ویطیعون الله ورسوله. وجیبه او فریضه د مؤمنونو و مؤمناتو دا ده چې دوی به اطاعت او فرمانبرداري د حکمونو د الله کوي او د حکمونو د رسول الله به کوي. دا هم مقتضي د علم ده. که چیرته حکمونه د الله ورته معلوم نه وي، که هغه اوامر دي که نواهي دي، او حکمونه او ارشادات د رسول الله نه پیژني،
که هغه اوامر دي که نواهي دي، نو اطاعت به بیا څنګه وکړي د الله او د الله د رسول. که دغه 5 وظائف په دې کې راغلل، نو الله عز وجل فرمایي اولئک سیرحمهم الله، دې کسانو باندې به الله رحم کوي. ان الله عزیز حکیم. دې آیات مبارک موږ ته واضح کړه چې علم په نارینه او په زنانه باندې فرض ده، په عبارت و نص سره ثابت. او دا خبره چې کوم چاپیریال او محیط و ماحول د علم ده، دا هم د نارینه‌و دپاره برابرول هم په ممثلینو د اسلامي نظام باندې فرض ده، او د زنانه‌و دپاره هم فرض ده. په مخلوطو، غلطو او له فحشاو له بېحیایي ډک ماحول و چاپیریال کې تعلیم کول، لکه زنانه‌و ته چې حرام و ناروا ده، نارینه‌و ته هم ناروا ده. دا ذمهواري ده د اسلامي نظام د ممثلینو چې نصاب به اصلاح کوي، اسلامي کوي به. خذ ما صفا دع ما قدر. چاپیریال به ورته برابروي، اسلامي کوي به، او اختلاط به ختموي، د فحشا او د بېحیایي ذرائع به مسدودوي، بندوي به. دا د اسلامي نظام د ممثلینو فریضه جوړیږي. که دوی د هغو له اجرا کولو، له عملي کولو عاجز وي، نو خو بیا خو دوی ممثلین نه دي، بیا دوی کې استعداد نسته، بیا په دوی کې وړتیا او صلاحیت نو بیا نسته. تر دې لوی لوی کارونه دي، بیا به هغه څرنګه سرته رسوي. یو قوي اسلامي اقتصاد به بیا څرنګه لري، یو قوي دفاعي قوت به څرنګه بیا لري، د تعلیم پراختیا بیا څه معنا، یو واقعي فساد او رشوت خالي عادل نظام به څرنګه قایموي. نو دا خو د دوی ذمهواري ده چې دا چاپیریال به برابروي. هیڅ مسلمان په دې باندې روادار نه ده چې د هغه خور و لور یا زوی و ورور هغه بې حیا سي، بدلمنی سي، بې حجابه سي، فاسق سي، بې دینه سي. دا هیڅوک په دې باندې راضي نه دي. کنې په حیث د یو عالم باندې به کوم عالم د دغه طرفدار وي چې داسې تعلیم دې هم کېږي چې خلک دې فاسقان سي، بې دینان سي، فاجران سي. اوس که یو څوک دلیل وایي چې یوه زنانه متعلمه او محصله لرې ځای ته تلای نسي او محرم ته ضرورت ده، دا دلیل د دې نسي کېدلی چې د تعلیم مؤسسات ټول یې بندې کړي، خو هغه محرم دې ورسره ضرور کړي. که په هغه دارالاقامو کې د اوسېدلو څه مشکل وي، هغه مشکل دې کې ختم کړي. هلته د امن فضا، د عفت فضا او سالمه فضا مهیا کړي. دا د هغو ذمهواري ده. په نصاب و په رشتو کې چې کوم رشتې، کوم نصاب د مسلمان اولاد دپاره ضرور ده، که نارینه ده که زنانه ده، هغه دې ورته مهیا کړي. نو دا خو د اسلامي نظام د ممثلینو ذمهواري جوړیږي. د دې دا معنا نسي کېدلی، دا دلیل نسي جوړېدلی چې اسلامي تعلیمي مؤسساتو، تعلیمي اداراتو، تعلیمي مدارسو، تعلیمي مکاتبو داسې دي یا پوهنتونونه دي، دا دې بند سي. دا غیر معقول ده، غیر اسلامي ده او د منلو وړ نه ده. او دا هغه اقدامات دي چې موږ به له خپله لاسه دښمن ته د تبلیغاتو موضوعات په خولو کې ورکوو او خپل ځان او د خپل نظام پښې به تعدابونه به پرې باندې نړوو. داسې علما که په دې نظر باندې دي، دغه علما حقاني علما نه دي. دا من منطقوي او متملقو چاپلوس
موحتي امامان دي، که څه هم لقبونه د شیوخ ورکړل سوي دي، په دې لقبونو باندې یو څوک شیخ نسي کېدلی چې په هغه کې واقعي تحلیل او واقعي څېړنه د اسلامي احکامو د اسلامي نظام په واقعي معنا سره موجوده نه وي، علم کې موجود نه وي او دی د محیطو د عنعناتو تابع، دا یو عالم نه ده، دا د عالم صفت نه ده. بلکې اسلام یو جهان شموله او انسان شموله هغه دین ده چې موږ به خپل مزاجونه، خپل عنعنات او خپل رواجونه، خپل مروجات په د اسلام تابع کوو. دا بالکل معکوسه خبر ده، غیر منطقي، غیر معقوله، غیر اسلامي خبر ده چې موږ له بیانونو څخه، د موږ له استدلالاتو څخه داسې څه راوځي چې موږ د اسلام د عنعناتو تابع کړو، اسلام د خلقو د مزاجونو تابع کړو، اسلام د شرک مزاج په توحید باندې بدل کړی، اسلام د ظلم مزاج په عدالت باندې بدل کړی، اسلام د انسان د لونو د خښولو مزاج لونو ته د حضرت عایشې د فاطمې د لقب د ورکولو په نظام باندې بدل کړی. نو اسلام موږ د خپلو عنعناتو، د خپلو مزاجونو نه تابع کوو، موږ به د اسلام د دین او د اسلام د ارشاداتو تابع کیو. او بله خبره دا چې اسلام د یو چا مشخص مملوک نه ده. هیڅوک دې داسې دعوه نه کوي چې هغه ووایي چې زه مشر یم نو بس دا د ما خبره به منله کېږي. نه، د هغه مشر ذمهواري جوړېږي چې الله خپل حبیب ته فرمایي چې وشاورهم فی الامر، الله مؤمنانو ته فرمایي چې وامرهم شورا بینهم. نو دا خو د موږ ذمهواري ده چې موږ په داسې موضوعاتو کې چې هغه استیضاح ته ضرورت لري، وضاحت ته ضرورت لري او فتوا ته ضرورت لري، موږ له هغو حرو او متبحرو متدینو علماو سره مشورې وکړو چې موږ ته واقعي رخ و لار راکړي. هغه نه تملق لري، نه چاپلوسي لري او نه مرض دي مواقفو د منصبونو یې ورسره. هغه فقط د الله په خاطر، د الله د دین په خاطر باندې مشوره راکوي. له داسې کسانو سره باید موږ مشوره وکړو. نو په هر حال د الله دین دا ډیر جامع دین ده او په هر وخت کې د انسانانو د اصلاح دین ده، د انسانانو د انسان کولو دین ده، انسانان جوړولو دین ده او د هغو مزخرفاتو منحرفاتو د محو کولو دین ده چې هغه په دنیا کې د مزخرفو انسانانو، د غافلو انسانانو، د بېدینه انسانانو له طرفه په معاشرو کې ترزیق کېږي او نشر کېږي او رواجېږي. د هغو د محو کولو، د لرې کولو دین ده. الله عز وجل د موږ ته د الله د دین هغه واقعي روح د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم، زه بلال خو به ولې جهان ویښوم، زه بلال خو به ولې جهان ویښوم. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم،